نه لیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونه کېږم مولانا صاحب زه به نه لیونه کېږم چې ښه سم دم مسلمان یم په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي عبدالله صاحب ستاسو توجه به غواړم هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک دی زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونه کېږم زه به نه لیونه کېږم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونه کېږم زه به نه لیونه کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی ویني ویني مالګې مالګې زه په خپل پرهر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونه کېږم زه به نه لیونه کېږم مشره دا بند تفسیر ډلی زه به نه لیونه کېږم رونه کینی زه به نه لیونه کېږم رونه کینی خویان دې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دښمن کرې بیا یې ځي چې وینم بوږنېږم زه به نه لیونه کېږم زه به نه لیونه کېږم چې واړه ګلان قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس چې د بل خپوي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونه کېږم زه به نه لیونه کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی په دې کې څه وخم چې داسې یو ملا نه زه به نه لیونه کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شه جنتی شو زما سپینه ګیره نور اسویلو سپینه پولی کړه دا دی نور بچی تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د دکان چلیږي دا دی نور بچی روان دي درنګ ساعت له روانېږي او د دکان چلیږي د شرابو ګډ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راش دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نه لیونه کېږم منه زه به نه لیونه کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې یاد کړی دي او په خپو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ جړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونه کېږم اخرې باندې چې زه به نه لیونه کېږم د نامې زه به نه لیونه کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان پر وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سر دی او جانان دی بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا دروغ دي بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي نو مانه بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونه کېږم اخرې باندې زه به نه لیونه کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بېزاره ته زما ځنې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې زه که لر یم او که بر یم د خپل ځان سره په شر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه مولانا صاحب ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي دانشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونه کېږم
ډیر زیاته مننه توجه نه یو جهان